رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري محترم مشرانو د تیرو جمعو سه مسلسل دا خبر روانه ده چې الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دعا او د جړا په خاطر الله تعالی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت او محبت په خاطر د دې امت سره ډېره د اسانۍ معامله کړې ده او د پیغمبر د برکت په خاطر الله تعالی د امت باندې ډېرې سختۍ اسانه کړې دي د دې سختۍ لرې کولو او د دې اسانیو د راتللو اندازه انسان ته د دې څه لګېږي د ټوله انسانیت پلار حضرت آدم علیه السلام د هغې څه یو ځل په خطا کې د هغې څه یو ځل په هیره باندې د جنتي زندګۍ په دورانیه کې یو خطا وسوله نو الله تعالی د هغې خطا په خاطر د هغې سره دا معامله وکړه چې د هغې د جنت غوندې کوره سره ویستی او پر هغې باندې د هغې پر بدن چې کوم د جنت لباس و هغه لباس یې ځینې لرې کړی او د هغې د هغې خطا تذکره او یاداشت یې در قیامته پورې په آسماني کتابو کې انسانانو ته وکړي نو دا صرف د هغې نبي څه د هیرې یو خبره وه لیکن د هغې ګرفت الله تعالی په داسې شکل باندې وکړي چې د هغه هیرې د خطا په خاطر باندې حضرت آدم علیه السلام د جنت څخه دنیا ته راغلی د هغه هیرې په خاطر الله تعالی د حضرت آدم علیه السلام څخه د جنت پوشاک او لباس لرې کړي او د هغه هیرې او د خطا د عمل په خاطر الله تعالی د حضرت آدم علیه السلام تذکره په آسماني کتابو کې در قیامته پورې وکړه لیکن د دې امت انسانان هیره نه ده په خپل قصد و اراده باندې د ګناه کولو اراده وکړي او گناہ ځینې صادره سي او گناہ کې مبتلا هم سي لیکن الله تعالی د خپل رحمت د درباره څخه نه لرې کوي الله تعالی بیرته د دې بنده توبې ته منتظر دی چې زما بنده به توبه وکړي د دې امت انسان دی هغې د خپلې ګناه کولو په خاطر د ګناه د ارادې په خاطر د ځانه څخه لباس لرې کړي په دې خاطر باندې چې زه یو ګناه کوم او په ګناه کې راځي لیکن الله تعالی د دې پیغمبر د رحمت او د نبوت په خاطر باندې د هغې د ستر د خوندي کېدو دپاره برته پر هغې باندې لباس راوفیچي او د دې امت یو انسان دی هیره نه د قصد و اراده ده د قصد و ارادې په شکل باندې د خپل کور څخه د ګناه کولو په اراده باندې د باندې ځي او بیا ګناه کوي او بیا په ګناه کې مبتلا کیږي او په ګناه کې اخته کیږي لیکن د هغې باوجود الله تعالی د هغې سره داسې د رحم او د کرم معامله کوي چې هغې بیرته په امن کې هغې بیرته په حفاظت کې د خپل کور او د خپلو بچانو پورې رارسوي نو دا د دې امت د انسانانو کمال نه دی دا د دې امت د نبي د ژړا او د دعا برکت دی چې هغې د خپل امت سره د اسانۍ متعلق د الله تعالی په دربار کې څومره ژړاګانې او دعاګانې کړي دي